السلام علیکم زما د چینل خوږو دوستانو الله مو راته صحتمند او عزتمند لره. نن ورځ موږ کومه موضوع چې خوښه کړې ده هغه always دی. نو موږ څنګه کولی شو چې always په جمله کې وکاروو، یعنی مخته دې to be verb نه وکاروو که شاته دې to be verb نه وکاروو، او یا مخته دې modal auxiliary verb نه وکاروو او که شاته دې modal auxiliary verb نه وکاروو. نو موږ دلته یو سوال هم دا شی لیکلی دی چې where is always used before the to be verbs or after the to be verbs، یعنی always چېرته کارول کېږي، مخکې د to be verb نه کارول کېږي که شاته کارول کېږي. نو په دې خاطر چې د always صحیح استعمال وپېژنو په جمله کې چې کوم ځای کې لیکلی کېږي او دغه ګنګسیت له منځه یوسو. نو موږ په دوه ډوله سټرکچر لرو چې یو یې د modal auxiliary verb سټرکچر دی، بل یې د to be سټرکچر دی. to be سټرکچر چې دی to be غواړو موږ تاسو پېژنو چې هغه am is are was were been being دا be دا په خپله to be فعلونه دي. او دا همداشانته که modal auxiliary verbونه څوک نه پېژني can دی، could دی، will دی، must دی، دا ټول might دی، might دی، دا ټول modal auxiliary verbونه دي. نو د دواړه سټرکچر ما دلته لیکلي دي په دې خاطر چې په آینده کې د always استعمال په صحیح توګه وکولی شئ. نو ارڅو اول یې سبجیکټ سټرکچر یې تشریح کوو. سټرکچر لکه اول سبجیکټ موږ تاسو پېژنو چې he she it I they you we دا سبجیکټ دی، the doer of the action، یعنی هر هغه څوک چې هغه کار کوي نه دې ته څه ویل کېږي؟ سبجیکټ ویل کېږي. یعنی کوم سړی چې کار کوي یعنی کارکوونکی ته سبجیکټ ویل کېږي. نو اول سبجیکټ دی، سبجیکټ نه وروسته بیا to be verb دی. نو to be verb مخکې مو ته تشریح کړه چې is am are was were دغه to be وربونه دي. او هغې نه وروسته بیا always دی. د always نه وروسته بیا کمپلیمنټ یا rest of the sentence یعنی د جملې پاتې برخه به تشریح کېږي. د مثال په توګه she is always happy. نو دغه جملې ته که تاسو وګورئ د دغه سټرکچر په مطابق که موږ تشریح کړو نو she چې دی دا سبجیکټ دی او as دا to be verb دی. always چې وروسته یعنې دا لوسي سمدستي د to be نه وروسته always لګېدلی دی. نو دا یې سټنډرډ سټرکچر چې دی دې ډول دی. اول سبجیکټ بیا to be verb as بیا ورپسې always، اینه وروسته بیا کمپلیمنټ دی یا د جملې پاتې برخه ده. که چېرته څوک یې داسې وکاروي چې she always is happy، آیا دا جمله غلطه ده که درسته ده؟ یعنی اول سبجیکټ وکاروي او وروسته بیا always وکاروي، always وروسته بیا to be فعل وکاروي، یعنی to be verb وکاروي، آیا دا جمله به درسته وي او که څنګه به وي؟ نو موږ ویلی شو چې دغه رقم جوړښت چې دی دا صحیح نه دی، دا غلط دی، دا د دې سټرکچر په مطابق نه دی. موږ ویلی شو چې دا جمله څنګه ده؟ غلطه ده. یعنی موږ په سټرکچر کې ویلی دی چې ورب سبجیکټ وي بیا به to be verb وي، to be verb وروسته بیا always وي. نو دلته اول څنګه شوی دی؟ سبجیکټ دی، په سبجیکټ بیا وروسته always دی، نو دا غلط دی. لکه she always is happy، نو دا په خوله کې که تاسو فکر وکړئ داسې لاجیکل نه ویلی کېږي، یعنې داسې نچرل نه ویل کېږي. نو اوس دې ته وګورئ she is always happy، اوس دې ته وګورئ she always is happy، نو دا ډېر توپیر لري. خو دا نو موږ پوه شوو چې اوس د to be verb سره دا څنګه کارولی کېږي. نو دا په ذهن کې سره وساتئ چې always د to be وربونو شاته کارولی کېږي، مخته نه کارولی کېږي. خو د modal auxiliary verb سره بیا څنګه وکاروو؟ دا نو خو پوه شو صحیح ده چې د to be وربونو شاته کارولی کېږي. نو د modal auxiliary وربونو سره څنګه کارول کېږي؟ لکه modal auxiliary وربونه چې دی هغه can دی، could دی، would دی، will دی، must دی، may دی، might دی، دا ټول modal auxiliary وربونه دي. نو موږ یو چې note that we use always after the modal verbs، یعنې دا په ذهن کې در سره وساتئ، در سره یاد یې وساتئ چې
always چې دی دا د مډل وربونو شاته کارول کیږي خو مهم پوینټ ورکې څه شی دی before the main word د main word نه به مخته وي څه معنا یعنی د دوړو په منځ کې شو دغه اوس یعنی د modal auxiliary word او د main word تر منځ واقع شو اوس دلته وګورئ subject plus modal word plus always plus main word جمله ته وکړئ you can always tell the truth you can always tell the truth اوس دغه structure چې دی دغه جمله د دې structure په مطابق که موږ تشریح کړو نو وګورئ چې subject چې دی د you دی او modal verb چې دی دا can دی یعنی can modal auxiliary verb دی او ورپسې مو دی بیا لکه د دغه تعریف په مطابق د خبر په مطابق موږ چیرې ورپسې دی always مو ورسره لګولی دی د always نه وروسته هم بیا دلته لیکلی دی plus main verb نو tell چې دی دلته دا main verb دی Yeah, she can always call her father. She can always call her father. نو دلته د دې structure په مطابق she subject can modal auxiliary word او پسې always او نه call بیا main verb شو همدا ډول په دریمه جمله کې موږ وښیو they must always come on the time نو دلته must modal auxiliary verb شو they subject شو must modal auxiliary verb شو او پسې always شو او main verb شو come نو اوس د دې موضوع تاسو full picture لرئ الله دې وکړي چې په پیشي وای او نه صحیح درست استعمال د always په دې ډول دی نو که چېرته بیا چاته کوم مشکل وه په پوه شوي نه وکړای شي چې په کمنټ کې خپل مشکلات درته پرېږدي او دا خپل مشکلات یې موږ سره شریک کړي نو مننه ژوندي اوسئ خوشحاله اوسئ زموږ تدریس لړۍ همدومره وه انشاءالله په راتلونکي کې بیا الریډي هم تشریح کوو چې هغې استعمال سره کوم دی مننه ژوندي دې وایي کړو خوشحاله اوسئ